السلام علیکم نړۍ پنځه بجو ته خر اخلاص نن منځنۍ د 1301 مریض کال د چنګاخ وبشتمه او د جولای میاشتې ولسمه نیټه ده زبیح الله سرودیه ولسمشر کرزی تر هغه وروسته خبرداري ورکوي چې د افغان حکومت سوله غوښتنه د نوموړو له جنایتونو څخه د سترګې پټونې په معنا نه ده نوموړي چې نن یې د پولیس افسرانو د فراغت په غونډه کې خبرې کولې ټینګار یې وکړ چې هغه کسان چې افغان وګړي دولتي چارواکي او ماشومان وژني دا د په یاد ولري چې یوه ورځ به د خپلو دغو کړنو ځواب ورکوي خو بیا د کورنیو چارو وزیر وایي چې د سیمې استخبارات د افغان امنیتي ځواکونو د کمزوري کولو په هڅه کې دي ولسمشر حامد کرزی چې په کابل کې د پولیسو افسرانو د فراغت مراسمو کې خبرې کولې د امنیتي ځواکونو د پیاوړتیا او سمبالولو په برخه کې خوښي څرګنده کړه نوموړي د امنیتي ځواکونو په تیره بیا د پولیسو پر نه سیاسي والی ټینګار وکړ او زیاته کړه چې افغانستان د هرې ورځې په تیرېدو سره پیاوړی کیږي تر کنفرانس توکیو کې از جامعه جهانی بسیار تشکر میکنیم از تمام کشورها افغانستان جایگاه خود کاملا پخته سمیتی تثبیت کرد در سنگ و سمت بسیار محکم جای بجا شدی خاک ولسمشر کرزی په سامانگان که دو واده مراسمو که زان مرگی برید تپنغوات سره ده دا دول بریدونو آمیلینو تا خبرداری ورکر چه به اخپل و کرنو پر ولانده به زواب ووی ما صلح می خواهیم برا صلح کوشش میکنیم و اونا بدانن که هر قتل که دی خاک کردن هر بزرگی خاکی که شهید کردن، هر وکیلی خاکی که شهید کردن، هر کلان قومی خاکی که شهید کردن، هر عالم دینی خاکی که شهید کردن، هر معلم، هر پدر، هر پسر و هر کودکی خاک خصوصا که شهید کردن، هر طفلک ما را که شهید کردن، او در خاطر ما هست و فراموش نمیشه. ولسمشر حامد کرزی د پولیسو ځواکونو ته ډاډ ورکړ چې دوی ته په کافي اندازه تنخواګانې او اسانتیاوې برابرې کړي او باید د ښې راتلونکي په اړه فکر وکړي. ده پانزده سال دیگه افغانستان در جمله کشورهای بسیار زوراور این منطقه می باشه زوراور از لحاظ موقعیتش زوراور از لحاظ پیشرفت و ترقی راه ها و, و, و تجهیزات و زیربناهاش و زوراور و با قوت از لحاظ ترقی نیروهای امنیتی و نیروهای دولتیش ولسمشر حامد کرزی دغه را زیاته کړه چې تر راتلونکو څو ورځو به له برېټانیا سره د پولیسو د روزنې په برخه کې یو تړون لاسلیک کړي چې له مخې برېټانیا پرمختللې توګه د افغان پولیسو د روزنې مسؤلیت پر غاړه اخلي په همدې حال کې د کورنیو چارو وزیر وایي چې د سیمې څارګرې ادارې هڅه کوي څو افغان امنیتي ځواکونه کمزوره کړي د نوموړي په وینا پولیس چمتو دي څو د امنیت ټینګولو او له قانون څخه د ساتنې په برخه کې قرباني ورکړي پولیس ملي افغانستان در حالی که صلح را به عنوان راه حل مشکلات کشور باور دارد اما فتنه انگیزی های استخبارات منطقه در کشور عزیز خود را به هیچ صورت بر نمی تابیده و در امر دفاع از حریم و حقوق مردم عزیز خود آمادگی کامل دارد بجاست تا بگویم که پلیس ملی افغانستان با همه دستاوردهایان با دشواری ها و چالش های زیادی روبروست دا ټول په داس حال کې دی چې له 1513 څخه زیاتو د پولیس افسرانو له یوې درې کلنې روزنیزې دورې وروسته د فراغت سندونه ترلاسه کړل د تیرو لسو کلونو په ترڅ کې له دغې اکاډمۍ څخه له 15,000 څخه زیات پولیس فارغ شوي او د امنیتي ځواکونو په لیکو کې شامل شوي ولسمشر کرزی باید د لوړ پوړو دولتي چارواکو د زنځیري بریدونو ځواب ورکړي د افغانستان د ملي ائتلاف مشر عبدالله عبدالله له ولسمشر کرزی څخه غواړي چې هر څه ژر دې ولس ته د زنځیري بریدونو ځواب ورکړي نوموړی ټینګار کوي چې خلک په هیواد کې له ناامنیو څخه د مخنیوي له امله د مصلحت په اړه فکر کوي او نه باید د هغو پر وړاندې چلوټی وشي د افغانستان د ملي ائتلاف مشر ډاکټر عبدالله عبدالله چې د روژې د مبارکې میاشتې د رسېدو له امله یې د دیني عالمانو په یوې غونډه کې وینا کوله د احمد خان سمنګانی د لور د واده په مراسمو کې د ځانمرګي برید له امله په کلکه نیوکه وکړه ډاکټر عبدالله زیاته کړه چې حکومت تر اوسه د مقاومت د څیرو د زنځیري وژنو د عاملینو د پیژندلو په برخه کې ناکامه دی جواب از این قتل‌های زنجیره‌ای باید آقای کرزی بده به مردم افغانستان برای بروی استیج مسئولیت داره اگر به تقلب رای گرفت هر کاری که کرد امروز به عنوان رئیس جمهور جمهوری اسلامی افغانستان شناخته میشه و دنیا هم او را میشناسه به این عنوان و مردم افغانستان هم از او توقع دارن باید برای و جواب بده که چی هست چه میگذره در این مملکت
با این به تفاوتی به خون مردم، با این به اعتنایی به سرنوشت ملت، آفرین به تو آقای کرزایی که بازم ادعای ازی میکنی که من خدمت میکنم به مردم افغانستان. ډاکټر عبدالله د ولسمشر حامد کرزی په وروستیو هغو خبرو کې هم نیوکه وکړه چې ویلی وو بهرنیان په تېرو ولسمشریزه ټاکنو کې د یوه لاس پوڅي د بریالیتوب په هڅه کې وو. توضیحشی بود که در انتخابات گذشته خارجی ها میخواستن مزدور خود بیارن و ما نگذاشتیم. آقای کرزی بفرمایی مزدور کی بود و بگو که اوصاف مزدور گوش به فرمان چی است و صفات در کی دیده میشه و علائم و شواهد در مورد کی وجود داشت و وجود داره، شواهد در مورد کی وجود داره. آقای کرزی بیانیت ما دیدیم در سی ان ان که سه بار گفتی آی ام ا پپت. معنای عزیز که من مزدور هستم. این حرف آقای کرزی است. په هیواد کې د مقاومت د څیرو د زنځیرې وژنو په اړه د ډاکټر عبدالله نیوکه په داسې حال کې ده چې ډېری دغه وژنې له طالبانو سره په تړاو کې بلل شوي، خو طالبانو بیا په سمنګانو کې د واده په مراسمو کې د ځانمرګي برید پلان نه ده منلې او تر اوسه د دغه پیښې په اړه د حکومت لخوا د حقیقت موندنې د پلاوي څېړنې رسنیو ته نه دي اعلان شوي. د 2014 کال وروسته د افغان وګړو د ژوندانه ښه کولو په برخه کې د افغان دولت پر وړتیا او د امریکایي جنرال شک او پر شپاړس کاله بند د لوګر د عدلیې ریاست د پخواني مشر سربیره پر اعدام د دوو تنو نورو محکومېده. نړۍ 15 بجې دوام کوي. د پاکستان ځواک د افغانستان امنیتي ځواکونه او په هیواد کې میشت بهرني ځواکونه د پاکستان تر وړاندې د ترهګرو پر روزنې تورنوي. د پاکستان د ځواک یو شمیر چارواکي وایي چې دغو ترهګرو ته په کونړ ولایت کې پټنځایونه هم ورکړ شوي دي، خو د ولسي جرګې یو شمیر غړي پاکستان د ترهګرۍ اصلي تولیدونکی او په افغانستان کې د ناامنیو لامل ګڼي. درالدین چې د پاکستان څارګری ادارې ISI تل د افغانستان په نام نکیدو او له ترهګرو څخه ملاتړ تورن شوی دی. خو په دې وروستیو کې د پاکستان پوځ افغان او ائتلافي ځواکونه په کونړ ولایت کې د پاکستان پر ضد د ترهګرو د پټنځایونو برابرولو تورنوي. ترهګرې ډلې په افغانستان کې له خپلو پټنځایونو څخه د زیاتو موخو په توګه ګټه اخلي او افغان او ائتلافي ځواکونه په کونړ ولایت کې د دوی لپاره په یوه لویه سیمه کې د مسلکي زده کړو زمینه برابره کړې ده. په همدې حال کې د کورنۍ چارو وزارت وایي چې پاکستان په دغه کار سره غواړي نړۍ وغولوي. په داسې حال کې چې نړۍ پوهیږي ترهګر په پاکستان کې دي او د ترهګرو پر وړاندې کم مبارزه هم نه ده کړې. اظهارات است که جز از دنگ روانی شان است و کوشش دارند که از آن جهان مخصوص بسازند، در حالی که تمام دنیا به این پی بردند که مراکز اصلی تروریسم در پاکستان است و متاسفانه حکومت پاکستان هم کوچکترین صداقت از خود نشان نداده تا در امر مبارزه با تروریسم با جهان یک جا و همتو باشد. بلخ و یو شمیر پوځي کارپوهان د پاکستان د پوځ د خبرو ته په پام سره وایي چې د هغې هیواد څارګرې اداره د افغانستان د نام نکیدو په موخه تازه پروګرامونه تر لاس لاندې نیولي دي. امی گروه فضل الله علی یگان وخت هم در اینجا عملیات خود میکنه علی نیروهای امنیتی ما و علی مردم افغانستان و هم یگان وخت به آن طرف خط دیوران راکت پرانی میکنه و حملات میکنه و یک بهانه برای ایسای میته و برای حکومت پاکستان که گویا از خاک افغانستان حملات صورت میگیره، در حالی که این حملات از اجنتای ایسای است که در خاک افغانستان اینا پیشروی کرده و در اینجا برای خود قرارگاه ها را جور کرده. دغه کارپوهان خبرداری ورکوي که چیر افغان حکومت او لویدیز د پاکستان دغه څیر ناسمه ادعا جدي ونه نیسي، پاکستان په دغه څیر کارونو سره به په افغانستان کې خپل ویجاړوونکي موخي زیات کړي. یو شمیر امریکایي چارواکي له 2014 کال وروسته د افغان وګړو د ژوند د ښه کولو په برخه کې د افغان حکومت وړتیاو ته د شک په سترګه ګوري. په افغانستان کې میشت یو امریکایي جنرال وایي چې افغان دولت د ښه حکومتوالۍ د نشتوالي، د خدمتونو د نه وړاندې کولو او د خلکو د ستونزو هوارۍ ته د نه لاسرسي له امله له وګړیز ملاتړ څخه برخمن نه دی. بلخوا یو شمیر پوهان پر دې واند دي چې د افغانستان په اړه د بهرنیو واند یوازې د هغو د ګټو پر بنسټ دی. د افغانستان د پرختیا برخه کې د ټوکیو د نړیوالو غونډې له جوړېدو وروسته، له 2014 کال وروسته، د افغانستان د راتلونکي په اړه هیله او اندېښنې زیاتېدو په حال کې دي.
څرنګه چې افغانستان په سویل کې د امریکا یو پوځي د افغانستان له حکومت څخه د خلکو د ملاتړ او خوښۍ په اړه اندېښنه څرګنده کړې. نوموړي د کندهار له والي سره د خبر پر مهال ویلي چې د خلکو د اقتصادي وضعیت برخه کې هیڅ پرمختګ نه لیدل کېږي. ولې خلک د دولت ملاتړی نه دي؟ ځکه چې په ناوړه اقتصادي وضعیت کې دي او حکومت ورته خدمتونه نه وړاندې کوي. څومره چې د حکومت کولو کچه ښه شي، هومره به امنیت هم ښه وي، ځکه چې ښه حکومت کول امنیت پیاوړی کوي. بل پلو د اقتصادي چارو ځینې شنونکي په دې باور دي که چیرې د افغانستان دولت له 2014 کال مخکې ونه شي کړی چې د حکومت کولو په برخه کې بنسټیز اصلاحات راولي، د افغانستان خلک به د ناوړه اقتصادي، سیاسي او ټولنیز وضعیت شاهد وي. اگر ما فرضیه بگیریم که چنین حکومتداری وجود داره و چنین وضع امنیتی وجود داره و چنین گرایش های منطقوی وجود داره و چنین تعهداتی که بین المللی که در خط ناثبات است وجود داره، یک چیز واضح است که 2014 کار خرابی است. ولی اگر ما فرضیه بگیریم که 2014 بعد از حکومت آقای کرزی است و اگر فرضیه بگیریم که یک انتخابات شفاف یک رئیس جمهور درست را به وجود میاره، اگر فرضیه بگیریم که حکومت متخصص به وجود میاد، اگر فرضیه بگیریم که او حکومت بعدی یک سیاست متوازنه که رقابت قاتلانه منطقه و جهان از بین میبره و در حقیقت از تئوری دشمنسازی فاصله میگیره و تمام دوست فکر میکنه، اگر ما فرضیه بگیریم که تنها به خود فکر نمیکنه حکومت بعدی و به کلی فکر میکنه و ارزشهای معینه فکر میکنه، او وقت باز ما گفته میتونیم که 2014 به بعد میتونه یک رشد به وجود بیاره. په همدې حال کې د افغانستان حکومت د امریکایي چارواکو خبرې ردوي او د نړیوالې ټولنې د $14 میلیارد مرسته د خلکو د ژوندانه برخه کې ښه بولي. خوشبختانه افغانستان هنوز هم در محراق توجه خاص جامعه جهانی قرار داره. سه کنفرانس اخیر جهانی که در پوت به افغانستان برگزار شد، یعنی کنفرانس بون دوم، کنفرانس شیکاگو و کنفرانس توکیو، از سه کنفرانس جهانی در پوت به افغانستان یک تعداد بسیار محکم و قوی را برای آینده افغانستان گذاشته که در این باره ما یک بار دیگر به نمایندگی زبط افغانستان این اطمینان را به مردم خود میتونیم که هیچ گونه مشکل قسمی که از مشکلات در رسانه‌های غربی صحبت میشه که گویا بالا سال 2014 در افغانستان و یا مردمش با جنگ داخلی مواجه خواهد شدن و یا مشکلات اقتصادی خواهد داشتن، این همش گزارش‌ها و راپورهای کاملا بی‌اساس است که ما رد میکنیم. د افغانستان د راتلونکي په اړه هیله اندېښنې په تاسو کې دي چې نړیوالې ټولنې په دې وروستیو کې له افغانستان سره د راتلونکو 5 کلونو په ترڅ کې په مشروع ډول د $14 میلیارد مرسته ژمنه اعلان کړه، خو باور پر دې دی چې د ښه حکومت کولو په جوړولو، د فساد د جړو د ایستلو، اقتصادي زیرمو په جوړولو سره کولای شو چې د مرسته شویو پیسو له لارې د افغانستان د خلکو په ژوند کې مثبت بدلون راولو. ولسمشر کرزی د وزیرانو په غونډه کې لوی څارنوالۍ ته امر کړی څو د ایسای ادارې د وو تنو کارکوونکو د استعفا او په دغې اداره کې د فساد تورونه وڅېړي. په همدې حال کې لوی څارنوالۍ هم د دغې موضوع د څېړلو لپاره له چمتووالي خبرې کوي. اخوال اداري فساد سره د مبارزې عالي اداره د ایسای ادارې د وو تنو کارکوونکو استعفا په هیواد کې د پانګونو په برخه کې لوی زیان ګڼي. د ایساد ادارې د کسیز ډلې د هغه څه له امله چې ګواکې په دې ادارې کې فساد شتون لري او د دغه ادارې لوی مشر له خپلې دندې ناوړه ګټې اخیستې له استعفا وروسته، ولسمشر کرزي د وزیرانو د شورا په غونډه کې د دې موضوع د څېړنې په موخه یوه کمیټه وټاکله او همداراز لوی څارنوالۍ ته امر کړی دی چې دغه دوسیه وڅېړي. جلسه شورای وزیران دیروز بعد از بحث و بررسی موضوع استعفای جمعی هفتن از هیئت رهبری اداره حمایت سرمایه گذاری در افغانستان فیصله شد که لوی تارنوال رئیس اداره عالی مبارزه علیه فساد اداری تحت ریاست وزیر عدلیه موضوع را به طور دقیق با همه جانبه بررسی کنند. په همدې حال کې لوی څارنوالۍ وایي تر اوسه په دې اړه کوم رسمي لیک نه دی ترلاسه کړی، خو دغه اداره چمتو ده یاد دوسیه وڅېړي. روسیه استعفای 7 نفره کارمندان اداره آیسا ممکن از ریاست جمهوری برای ما فرستاده شده باشه، ولی تا حالی که ما اطلاع گرفتیم از ریاست تحلیلات خود هنوز هم برای ما نرسیده. په همدې حال کې له اداري فساد سره د مبارزې د ادارې مشر د ایسا د ادارې د وو تنو کارکوونکو استعفا په هیواد کې د پانګونې په برخه کې زیان رسوونکي بولي او ټینګار کوي چې کیدای شي د دغو وو کارکوونکو استعفا سیاسي لامل او یا هم د دوو وزارتونو ترمنځ سیالۍ واوسي، خو نوموړي د دغو دوو وزارتونو نوم وانخیست. اگر ما اختیار زیر می داشتم امیر هفته زینار موقف میکردم، دیگه نمیموندم د موجود اداره برزی که صدمه که اینا زدن قابل جبران نیست و به زودی هم جبران نمیشه. من مصائب های زینا رو دیدم که یکی که دیگه خودم متهم میکردن،
دلایل بسیار قوی وجود نداشت که آدم بگه من یقین کامل دارم بعد از تحقیق معلوم میشه. من میترسم از این، میترسم، بازم میگم که ایره که خدا نخواسته ای هم چشمی ها و رقابت های بسیار منفی بین دو وزارت نبوده باشه، از اینکه بین از اینا باشه. د پنګونې د پراختیایي ادارې رئیس روح الله احمدزه، د صنعتي پارکونو د پراختیایي مشر بریالی ملیار، د پنګونې د څېړنې مشر محمد عمر جویا، د جواز لیکونو مشر غلام رضا منصوري، د پنګونې د پراختیایي مرستیال سلیمان اکبري، د څېړنې او د پنګونې د پراختیا مرستیال میر توفیق او د پنګونې د برخې کارپو عبدالغفار رسین د دغې ادارې هغه کارکوونکي دي چې تېره اونۍ له خپلو دندو لاس په سر شوي دي. دو تنه د وژنې او د یو ماشوم د تښتونې په تور پر اعدام محکوم شول. په همدې حال کې د لوګر ولایت د عدلیې پخوانی مشر هم پر 14 کاله بند محکوم شوی دی. په کابل ښار کې نن په دو علني محکمو کې دو تنه د وژنې او د یو 9 کلن ماشوم د برمته کېدو په تور په اعدام محکوم شول او یو بل تن له دوی سره د همکاری په جرم په 15 کاله زندان په سزا محکوم شو. عاشق الله ولد ریدگل و محمد ظریف ولد محمد شریف متهمان قضیه اختطاف منجر به قتل ندیم نام طفل 9 ساله طبق ماده 6 قانون مبارزه علیه اختطاف و قاچاق انسان به اشد مجازات یعنی اعدام محکوم به مجازات نمودیم. بلخوا په دې محکمه کې د لوګر ولایت د عدلیې پخوانی مشر پر یوې بندي مېرمنې د جنسي تېري او له دندې څخه د ناوړې ګټې اخیستنې په تور په 14 کاله بند محکوم شو. تو اسامه سید نصر احمد شاه ولد میر آقا متهم قضیه تجاوز جنسی را طبق هدایت ماده عبده قانون منع خشونت علیه زنان از ابتدای ایام نظارت و توقف با مدت 16 سال حبس تنفیذی محکوم به جزا نمودیم. سرل دی چې د بندخونې چارواکي له محکومینو سره د رسنیو د خبرې کولو خنډ شول، خو د دغه محکمې چارواکو ویلي دي چې دغه پریکړه وروستۍ نه ده او محکومین کولی شي استیناف محکمې ته مراجعه وکړي. له تاسو ټولو درنو لیدونکو خپلو همکارانو څخه په مننه دا وه نړۍ 15 بجې خبرې ټولګه تر بیا.